الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي درسون دا سلسلة چې په دې کې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواږه حدیثونه را نقل کړي دي. هغه حدیثونو کې موږ په څلورم نمبر حدیث کې لګیا وو، حدیث د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، چې په هغه کې هغه د پیدایش مراحل را نقل کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، چې انسان د مور په خېټه کې په کومو مرحلو باندې تیریږي. چې انسان د مور په مرحلو د مور په خېټه کې چې انسان د مور په خېټه کې په کومو مرحلو تیریږي، بل تقدیر مسله پکې بیان شوې ده او ډېر اهم حدیث دی چې په هغه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه 40 یوما نطفه. په تاسو کې د یو سړي پیدایش د مور په خېټه کې راجمع کیږي په دې طریقې سره چې څلوېښت ورځې د نطفه د منې قطرې، ثم یکون علقه مثل ذلك، بیا څلوېښت ورځې د وینې چمی، څلوېښت ورځې دويني چم، ثم يكون مضغة مثل ذلك، أو بس الوي خرزي دغوخي أو تكري دغوخي چمي، بدل وخي بيد دا أدوكو تغوخة واتشوليشي أو شكل جورشي سورة جورشي، ثم يرسل إليه الملك، بيا اللاب ملائكك يوم ملك رولي فينفق فيه الروح، نغبى دي ما شمكي ساواتي، ويؤمر بأربع كلمات، أو ده سلور خبرو أمر وتوش جدا سلور خبري وليك أغسدي بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. رزق وليك ليش نيتا جوني وليك ليش عملي وليك ليش أو باخره كده جنتي ديك جهنمي دم وليك ليش. فوالله الذي لا إله غيره، پیغمبر صلی الله عليه وسلم وی قسم دی په هغه رب باندې چې هغه نه علاوه بل د عبادت حقدار نشتی، ان احدكم ليعمل بعمل اهل الجنه، په تاسو کې یو سړی لګیي عمل به کوي د جنتیانو. د یری خبره ده، ګوره یو سړی به لګیي عمل به کوي د جنتیانو، حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. دي جنت دمر نجديشي چي منسكي يو گز يو سنگل فاصلة باتيش، يو گز فاصلة باتيش دمر دي نجديشي، فيسبق عليه الكتاب، تقدير الكتاب برا مخيش، فيعمل لا وربن كرور آخرك جناسي. فيعمل بعمل أهل النار، ودي بيد جهنميان عمل شروكي فيدخلها بالجهنم تورنا نوسي. كل الدودة جنت بمنزكي سورة فاسرة باتي يوغز تقدير بلا مخكشي عمل جهنميان شروكي لارش جهنم وزاحت بإن شاء الله راشي. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار، بتاشك يشرب جهنميان كاركي، حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. داود جهنم بمنسكي يوغز فاسلة باتش، داود جهنم بمنسكي يوغز فاسلة باتش دمر ورنجديش دي جهنم. فيسبق عليه الكتاب، التقدير كتاب برامخكشي، فيعمل بعمل أهل الجنة، الجنتيان كارشوروك،
فيدخلها جنت النوسي. ده حديث امام بخاري امام مسلم راوړي. هدي حديث کې مونږ ابتدائي خبرې ټولې بیان کړې. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه تعرف شي او بیا وضاحت دې خبرې چې په څه طریقه باندې دا ماشوم څلوېښت ورځې نطفۍ او بیا څنګه تی وینه جوړه شي او بیا څنګه تی د غوښې یو چم جوړ شي وضاحت شي. او په دې ځای باندې اخرنۍ خبره ولاړه وکړه تاسو ته یادي چې بیا الله په ملایکو کې یو ملک راولېږي او هغه ته امر وشي د څو خبرو د څلورو خبرو په دې ځای باندې خبره ولاړه ويؤمر بأربع كلمات. نو دي نخيو دا خبر روتا او دا من بين كلو ترشي درس كي چه ملايك ديرو چت مخلوق دي خود الله سبحانه وتعالى دا طاقت لان دي او دا الله فرما بردار مخلوق دي چه صوت الله ويقا كي دا زان نساني شي كولي سلور خبر امرو شي بكتب رزقه رزقه ولي كليش دا خبره وقوته كولاو كي يقول سوي لك ليش رزق دوم رغم دا رزق كول دوم رغم چه سره دا سل مقصد نووري او اغا عبادت تا الله كول نو دانا مناسب تره كده او ديس ندي پكار چه سره دا رزق دوم رغم شروع كي چه اخبر مقصد نووري رزق و لکلشی خبر بکتب رزقه رزق و لکلش چه رزق و لکلشو داو بتا بسی رازی دا خبر مون بار بار کرد دی ملگر تون بین کرد دا خبر چه پر رزق من دوا یریگی نا دا رزق پتا بسی دیسی گرزی لکسن چه مرک پتا بسی گرزی او کتان یر شخوتا تی تتی نه یریږي او که تا نه ځای ګډوډ شي نو ستا ځای تی نه ګډوډ کیږي ستا خواله به رزق راځي راځي به. نو په دې باب کې دومره غم کول چې سړی خپل ژوند او هغه اصل مقصد د الله بندګي او هغه هر څه پرېږدي نو دی بهیې غلطه طریقه شو غلطه لار شو. الله رب العزت موږ سره لوز کړی چې رزق به راکوي او رزق برا کئی زکی چیزا من خالق تی منگا پیدا کریو نو چی منگا پیدا کریو نو منگا چا تا بے پریدی چی رزق نرا کئی رزق برا کئی منگلا دا لوزی منگ سر کڑا و رب العالمین دا خپل لوز خلاف ورزی نکئی نو چی کرتا تا دا پتی چی اللہ دا لوز خلاف ورزی نکئی نو بے دوم رقم دسیش بلا خبر دا حدیث کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و چی پتاسو کی یو نفس دا آغا وقت پوری نمری چی سو پوری خپل رزق نی ختم کرده دا آغا وقت پوری پتاسو کیو نفس نمری چی سو پوری خپل رزق نی ختم کرده چی یهو دانه دی پا دنیا کی پا تی یهو دانه نو دا دانه با خوری او بیا بمری او چی رزق دی ختم شی پا دنیا کی نو که بیا دا طول دنیا را جمع شی او کوشش کئی چی تا پا تی کی تا نیشی پا تی کی من رزق په باب کې مطمئن اوسه او تاسو ته ما دا واقعه بیان کړې مو چې د سلفو په دور کې د بعضو سلفو نه نقل له بعضو کتابونو لیي چې یو بنډچي ته چا دا ووي چې الله سبحانه وتعالی خو موږ سره د رزق لوز کړی دی دې باب کې راته دا قصه بیانو چې کله هغه بنډچي ته وویلی شو چې پلانی شی ګران شو اوړه ګران شو دا ګران شو دغه ګران شو ناغه پیس پروا و نکړه نو خلکو تی ته پروا و نکړه دو مغټه مسله وی الله ما سره لوز کړه چې زه به رزق در کوم ما و سره لوز کړه چې ستا بندگی و کوم نو هغه الله خو بخپل لوز باندې ولاړ له خو بخپل لوز پوره کوي پاتې دغه لوز دی کوم چې ما د الله سره کړی دی زه دې په غم کې چې دا پوره کول غواړي کوم لوز چې الله کړی خو الله پوره کوي. رزق انسان پریدا دی زناورو لا دی سارولا لگا حدیث کی رجی کنا کتاب شد پا اللہ بندی صحیح مانو سر توکل کولے نو دیسی رزق مرد ملاوی دی لگا سنچی دی مارگام تا ملاوی دی کوترو تا دی چنچنو تا
سهر د خپل جهل نه د پاسي او خېټه خالی ما خام راشي او خېټه ډک نو په کومي کمپني کې کار کوي په کوم ځای کې مسافري کوي د کوم ټیکهدار سره دغه کار دی د کوم ملک ویزه ده ورسره کوم ځای کې کار وکړو نو یورپ چې دغه څارولو دغه ځناورو ویزه کور کې مو طلبې نه راکوي ستا په کور کې چې کومه غوا ولاړه ده کومه میخه ولاړه ده ګډې بیزي دي ته دوی ویزه نه راپیدا کوې الله ورته ته مسخر کړې او په خپله څه مزدوري کوي هېڅ مزدوري نه کوي نو چې دغه څارو له الله رزق ورکوي پیریانو له یې ورکوي مو طلبې نه راکوي لازم به یې راکوي مو طلب او موږ سره یې لوز کړی دی رزق الله نو د رزق په باب کې صحیح ده سړی په غم لازم کېږي چې بغیر د رزق نه ژوند نه تیریږي رزق د پاره به لازم خپې لاس وهې کوشش به کې محنت به کې اسباب به لټې خو دا نه چې دغه اسبابو باندې دې پوره عقیده جوړه شي او دغه اسبابو پورې نښتې الله دې نه هېر نه شي دا سبب هم الله جوړ کړی ستا دپاره سبب چا جوړ کړی الله جوړ کړی نو په الله باندې یقین او په الله باندې توکل بیا دا خبره چې د رزق معامله ټول د الله په لاس کې ده او دغه ټیم کې ولیکلی شو که نه بچې ولیکلی شو دا د مرګ پورې خبره ولیکلی شو دا رزق به ډېر وي که دا رزق به لږ وي که دا به څه وخته پورې ډېر وي او بیا به لږ وي که نه دا به څه وخته پورې لږ وي او بیا به ډېر وي دا رزق به پراخ وي که دا رزق به تنګ وي دا ټولې مسلې لیکلی شوي دي دا ټولې خبرې لیکلی شوي دي نو ښه خپل محنت کوشش کوه دومره کوه چې ستا هغه رزق به تا ته الله درکړي او خپل لوی مقصد دنیا ته د راتګ هغه دنه هېر نه شي دا فایده یې ده کې چې رزق بیا په دوه قسمه دی یو هغه رزق چې هغه بدن ورته محتاج دی دویم هغه رزق چې روح ورته محتاج دی یا دیسی وی چی دویم آغا رزق چی دین و تا زورت لری دین پا باب کی نو دیکی دینا دوان رزقون را لو دی عوامو یو خدا سو چی دی عامو خلقو چی رزق صرف ستا ہوئی این خوراک تا ہوئی حالانکہ اللہ چی هر شی ورکی دا سی شی رزق دی اللہ ورکڑے نو بیده رزق یو خود دغه رزق دی چې بدن ورته ضرورت لري یو د دین په باب کې رزق دی دغه دین او دینداري دا هم د الله له طرفه ورکړی کېږي دې ته هم زموږ ضرورت دی نو په دې کې دنه دواړه رزقونه دنه رالو دا خبرې هم لیکلی شوي دي ټولې دینداري ته لیکن چې الله ته خو پته ده مخکې نه چې دا سړی به څومره دینداري کوي څومره به نه کوي څومره به بېدینه یي څه طریقه وي الله ته نه مخکې نه پته ده نو چې الله ته نه مخکې نه پته ده نو الله ته انتظار ته ضرورت شتي نه نه شتي ورته اوس ویلیکل خبره یو خو د رزق مسله شو دویم واجله نېټې ولیکلی شي نېټه د څه شي نېټه د مرګ نیٹه ده مرگو مولی کلیش و اجلیه چی مرگ بکر درازی ده خبرم ده دینم خبر ختم شیده فیصله شیده ده ما استا نیٹه اگلی کلیش شیده ده سوچ خبرم ده گر ده سوچ خبره ده نیٹه اللہ دی انسانانو تا نده خوبه بایی که دیر حکمتو نیده اللہ یو ده چیده انسانان همیشه سکه کوشش کی هر وقت کوشش او هر وقت یره پسلکی بد یره چی که دیشی مرشو که دیشی اللہ سر ملاقاتوش نو پس طریقه بدا ملاقات کی دا غم بدا سری چی دا سینه زب پیو گناه کی لگیم اللہ سر ملاقاتوش پیو دیسی کار که انخطه ما چی اگه کار
الله نخو خي او مرگ رباني راش نو دي دلس الله دا نتا پتا ساتي لده دو مده چه دي كده انسانو دو پارا فائده ده زي كده انسان تا پتا بلگي چيز دو رجو بعد مرم یا زبا شو رجو بعد مرم نو بس دي با مرد يمخ كده يعني مرد مانه ده چه اجون بهم دي سيدا مردوی دا پری دا شد ورزی بعد ولسو چیوش انسان تا پت ولگی چیزا با مرم پا دی ورز نکده دا سلویخ کالم پاتی خود دیو پا سوچ کی او با انسان کل مری گی کل پا جون بند نو غم بیسی شی دیر بشی دا بچی دی او دا خز دا او خزی بم غم دیر او دا بچو بم دیر او زنگ پلار روان دی او آغا دا روان دی نو رب العالمین پار کر کے حکمتی انسان خبر نہیں ہو مرگ پی رہنش بل خبر دا دا چی دا مرگ دی سی ویراسی خبرم ندا گو رہے چی رکھ دی تو گو رہا چی رد دا پلار نکہ عمر سم رہا بازوی کنوی دیو طول عمرو نسی دی آو نا ناوی دی نمری زر بولی رکھا وی دیو طول عمرو نسی دی آگا دا گئی عمرو ندی دی اوی دی بزر مری بولی وی دیو طول زر مری نو دا سی ویراسی خبر ہونا ہے دا مرگ دا چی پلار نکا که زر مرشوی تا با زر مرگ که پلار نکا او مروگا دویو ستا با اوگا دی دیر دیر لگنا دیر دا سی خلق پر دنیا کی تیر شوی دی وشتی چی دی پیدا شوی دی مور پلار مرشوی دی او دا بازو پلاران مرگ دی واقع دا مور پا خیر تکیو یتیم لوی شوی مور و سرم نی بگی دا بازو بازو بگی مور و مرشی آقا پا زوان زوانی که مرشی مور پلاری و دا سمو گدو مرشی او باز دیسی چی دا پلار و دا مور و دا نیکه اتیا کالا و ویا کالا و لسکم سل کالا عمری و دی پا زوان زوانی که مرشی نو دا مرگ دا خبر دیسی وراسیم نا دا آقا خبری دی چی رب العالمین لکلی و سمری لکلی دی اللہ عالم اللہ تا پتر جلے سمر لکلے بکتبی رزقی ہی و اجری ہی دب دے دیر خبرت کلب دا مرگ ریزی پا کم از مکہ باندی بریزی روغ بمری که بیماری گی عمری با زوانی کی بمری که بڑاواری کی بمری الله اکبر او پا کم عمل بانده بمری یا طول لکلیشی طول لکلیشی فیصله شوی ایده خبر وما تدری نفسم بی ای ارض تموت یو نفس دا پتنیشی کم از مکه بانده بمری نو دا غٹ ورز منک طول تا پرتا دا او عجیب دا دی جی فیصله شوی دا خبر دیر دا سوچ خبر دیر زیادت دا سوچ خبر مرگ معمولی مگنی گوری دیس هر سخت میگی زکر دیتا ویلی شوی دا ها دیمول لذات یا ها دیمول لذات آگا شی چی مزی ختمی مزی ختمی نو آغا دا جون دا آخرانی پاوڑای دا آغا مرگ دیس را عرص ختمش او بی اللہ تا مقام اخکی دیدی نو دا دنیاوی جون آخرانی پاوڑای دا او دا اخروی جون اولانی پاوڑای دا دل تا آخرانی پاوڑای جتا بخپکی خود کش او سادنوو تو آل تا پاوڑانی پاوڑای دا خپکی خود دا آخرت پا پاوڑو کی بیوی چی وعملی ہی عملی مولی کلیش عمل ہم مولی کلیشی چی دے بس عمل کی او سب نکی دا طول لی کلیش ہے دی مور بخیٹ کی لی کلی کی وشقیون او سعید او دے با بدبختی کدے با خوشبختی فا اما الذین شقو ففی النار وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ
خوشبخت او بدبخت نه مراد جنتی او جهنمی دی دا املی کلی شي او مو ته چې نه شو زه دا خبرې لیږم کوم او تاسو وګورئ ګورئ زما اوس ته خبرې لیکلی شي مونږ چې کله د مور په خېټه کې وو او څلور میاشتې مونږ پوره کړې نو په هغه ورځ دا خبره لیکلی شوې وه چې مونږ جنتیان یو که جهنمیان یو دا فیصله زمونږ شوې حدیث کې راځي که نه رفعت الاقلام وجفت الصحف د تقدیر قلمونه اوچت شوي دي او د تقدیر پاڼې وچې شوي دي نور پکې څه نه لیکلی کېږي هغه پاڼې وچې شوي دي کله ته به یو پاڼه باندې لیکل وکړي په صحیح سره نو بیا څه وخت غواړي چې وچې شي که نه نو چې وچې شي بیا خبره څه شوه ختمه شوه نو د تقدیر پاڼې دا وچې شوي دي او فیصلې ټولې شوي دي دلته یو سوال زړه ته دا راځي ما ډېرو درسونو کې دې وضاحت کړی هم دي سوال دا راځي زړه ته چې څنګه الله بیا دا فیصلې وکړي او موږ ته د عمل امر هم کړی دی چې عمل کوي او محنت کوي او کوشش کوي چې فیصله شوې ده نو بیا د امر د سي شي او د عمل د سي شي نو جواب د هغې دا دی چې رب العالمین په موږ باندې په زور زبردستي ګوری او ګناه او نافرمانیانې دا په موږ نه کوي الله موږ له اختیار راکړی دی الله موږ له مشیت راکړی دی چې هغه د الله د اختیار او مشیت نه لاندې دی الله ته پته ده مخکې نه چې دا کس به څه عمل کوي او د دا خیره خاتمه به په څه باندې نو رب العالمین هغه ولیکله د مخکې نه ولیکله ولې د مخکې نه ولیکله وجه دا ده چې له الله سره علم داسې دی الله سره دا علم شتي چې مخکې څه شوي دي په دغه وخت کې څه کېږي راروان وخت کې به څه کېږي او یو شی نشتي کوي دا به څنګه وي دا علم د الله سره شتي نو اوس الله ته د انتظار ضرورت شتي نشتي نو چې انتظار ضرورت ورته نشتي نو د مخکې نه فیصله هغه یې وکړه هغه فیصله یې څنګه وکړه د خپل علم په رڼا کې وکړه الله سره علم دی الله ته پته لکه اوس د یو سړي په تقدیر کې لیکلی شوي دي سګرټ څکه دا په تقدیر کې لیکلی شوي یو سړی وایي چې بس الله په تقدیر کې لیکلی وو ما سګرټ وڅکو نه صحیح دی چې الله په تقدیر کې لیکلی وو دا خو الله په دې راضي نه دی ته دې الله منه کړې تا له الله عقل درکړې تا له هم اراده او مشیت درکړې نو تقدیر به په دې ځای کې نه دی چې یاره دا یو دا ګناهونه چې موږ کوو دا ټول الله په موږ باندې په زور زبردستی کوي نه الله په موږ باندې نه کوي ګناهونه او نه الله ګناهونه خوښوي او نه یې د ګناهونو امر کړی د جنت او د جهنم د فیصله چې شوې ده د هغې وجه دا دی چې الله ته د مخکې نه الله ته د مخکې نه علم پته وته وه چې پته وته وه بس د هغې ولیکله په دې پوه شوې که نه ځکه چې اکثرو ملګرو زړه ته دا سوال لازي چې یاره دا به څه کېږي دا خو الله فیصلې کړي دي نو موږ دا عمل د څه دپاره کوو نو جواب د هغې دا دی چې الله دا فیصله په دې کړې ده ځکه چې الله ته د مخکې نه پته ده چې دا انسان به کوم عمل کوي څنګه به کوي څنګه به نه کوي او د آخره خاتمه به په څه طریقه باندې بیا دلته بله فایده یاده کوي تقدیر په یو څو قسمه دی یو خو دغه تقدیر د مور په خېټه کې چې لیکلی کېږي نو تقدیر به یو څو قسمه دی اولنی تقدیر هغې ته ویلی کېږي عام تقدیر تقدیر کونی ورته هم ویلی کېږي عام ورته هم ویلی کېږي او حدیث کې راځي چې د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې الله د هر څه لیکلي دي د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې الله د هر څه لیکلي دي هغې ته عام تقدیر وایي په هغې کې د ټولو مخلوقاتو تقدیر لیکلی شوی دویم ته ویلی کېږي تقدیر عمري
ده هر انسان زان لد عمر مطابق تقدير هغه دک د مور په خېټه کې شریک کړي کی کنو سړی چې عام تقدیر خو لیکلی شوی دی نو دې ته څه ضرورت شو نو دا د هغه تقدیر نه دا خبرې راواغستی شوي نو دې انسان دپاره مستقل ولیکلی شوی. دریم ته ویلی کېږي د کال تقدیر، تقدیر حولی چې په دې کال کې به دې څه کوي. د مور په خېټه کې کم تقدیر وه؟ خو د ټول عمر و کنه. اوس حولی دی د کال تقدیر، نو دا د لیلة القدر په شپه باندې لیکلی کېږي. سورة الدخان كاللوي فيها يفرق كل أمر حكيم. نو ده دريم تقدير شو. سدورم تقدير يومي روزانا. روزانا تقدير. كل يوم هو في شأن هر وخلا بيوكاركي. روزانا تقدير. هر وخلا يوكاركي. سوق غريب كي، سوق مالدار كي، سوق بماري، شال روك سهتور كي، سوق بودا كي. او سوک مالداری، سوک غریب کئی، سوک پخندا کئی، سوک پجلا کئی، بچا غم راولی، بچا خوشحالی راولی. او حدیث کی در ازی چه ملائک خیجی کوزیگی دا ملائک، او دوی جمکی گی دا سحر پا منزکی او دا مازگر پا منزکی. دا ملائک ولی خیجی کوزیگی؟ دا اللہ احکام اولی راولی، دا اللہ اوامر اولی راولی. روزانا دا اللہ دا طرفنا اوامر ملاوی، دا اللہ دا طرفنا ابوی تا خبر کی چی دیسی ہو کئی داو کئی دیسی ہو کئی، نو روزانا ابوی خیجی کزی ادی خبر رو دا پارا. نو دا کم تقدیر شو؟ دا روزانا تقدیر شو. نو سو تقدیر شو؟ سلور. کم کم؟ عام تقدیر، عمری دا عمر تقدیر، او حولی دا کال، یومی روزانا. دا تقدیر چی کم دا مور پا خیٹا کی لیکی لیکی نو دیتا تقدیر عمری وی لیکی دا ہر انسان عمر مطابق تقدیر وی لیکی لیشی دا گینا بعد بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فواللہ اللذی لا الہ الا لا الہ فواللہ اللذی لا الہ غیر پا آگا اللہ میری قسمی چی دا گنا علاوہ بل سوک دی عبادت حق دار نیشتی ان احدکم لیعمل بعمل اہل الجنہ پتاسو کی بے اسڑے دا جنتیان عمل کی حتی ما یکونو بینہو و بینہا الا ذراع تردی چی رداؤ دا جنت پا منس کی با یو گز فاصل فاتیش فیسبق علیہ الكتاب دا تقدیر کتاب پر امخ کیشی فیعملو بعمل اہل النار دا جہنمیانو عمل با شروع کی فیدخلوها با جہنم تا بورن نوسی دا حدیث او دا خبر دیر دیر خبر ہے لکه یو سړی دی عمل کوي د څه د جنتیانو د ده او د جنت په منځ کې څومره فاصله پاتې شوه؟ یو ګز. دا فاصله څنګه پاتې شوې؟ فاصلې مطلب دا نه دی چې یعنی د ده او دی رسېدلی دی جنت ته او بس دروازې ته ولاړ دی. دلته فاصلې مطلب یعنی مرګ، مرگ تی مراد دی. یعنی دی جنتیانو عمل کی مرگ را نیجدیشو او مرگ دمر را نیجدیشو چی یو گز فاصله کی دی سڑاوی دگا دی ورننو تو جنت تا زکر چی مرگ راشو جنت تا بزگر نو زکر تعبیر دلتا دیسی وشو چی رداو دی جنت پا منز کی دمر فاصله پاتیش یو گز فاصله سمر نیجدیشو دی جهنمیانو عمل شروع کی لارشی چرتا جهنم تا سوما دي يري خبره زي كي زيتا وستبار بارويم غم داخير خاتمي كوي دي تمو قولي جير زبوش دير خيمة وقير لا سوية وما شاء الله وتبارك الله نن نجيب اسو زقو بينزو وقت منسكو وزداكو وزداكو يو سره دي جاده دي جنتيانو عمل كي او دوم رفاصلة باتي شوا لك يو غز فاصلة او دي جهنميانو عمل شروع كو جهنم دلع من که بس سوک دا گارنٹی ورکی چی زبا دا خیری وقت پوری پا دیوانی مضبوط ورادی سوک با دا گارنٹی راکی چی دے با دا خیری وقت پوری پا دی حال بانی پا کم بانی چی دے دے با دا خیری وقت پوری پینزم منزونہ کی دے با دا خیری وقت پوری دین دا رہی دے با دا خیری وقت پوری ایکی آواز دا اللہ بندگی کے دے با دا خیری وقت پوری دا اللہ پا دین روانی یو کسی دا گارنٹی راکی زا آخری وقت پوری ہو پریدہ جی
ورز دو گارنٹی سوک نہیں شرک کرے جے ورز دو دی سی دین دار ہے کہ نہ کی زونو دا اللہ پلا اس کی او سنگے چ اللہ خوخی اقشانی آلی راڑی حدیث کی رج کہنے چلے زرون طول اللہ پا دو گو تو کی دی چی کم طرف تیاری آلی خواہ حدیث مشہور حدیث تی پس حیلو کی دی منگا بین کرن دیو سو پیر حدیث تی سہل ابن سعد السعیدی رضی اللہ عنہ اگوی چی منگ دیو غزانا واپس رہلو یا پیو غزا کیو او دا مسلمانانو سر یو کسو دمر زورور لا يدعو لهم شاذة ولا فاذة الا اتبعها يضربها بسيف دمر زورور شلو مشرک اگر تنی شی تنگی دے یعنی مشرکانو با مقابلہ کی مسلمانو با مقابلہ کی جکم مشرکان را گلو دا غسلی تنی تنگی دے چی سوک بے مخیل را تو اگر بے تورا باندی بے سر اللہ دمر زورور شلو نبیوی من صحابه کرام دا خبر خپل منسکی کولی چی ما اجزاء من اليوم احدون کما اجزاء فلان منگا طولو کی دا پلانی پشن جیحاد چانه ری کرے دا پلانی پشن عمل چانه ری کرے وی پیغمبر دا خبر واوری دا منگیو بے سر لی یو وی چی اما انہو من اہل النار ایکم سڑی چی تا سپت کوئی دا گوری جہن نمی ری گوری دا خبری تا یکم سڑی جیتا اس سپت کوئی دس دے دے جہنمی دے جہاد کی دے دس دے پہ جہاد کی دے گو رہے او دے مسلمانانو پہ صف کی دے او دے سی جہنمی دے وی منگری تعجب ہو کو وی یو کس دوئی چی زب پتہ بسی زم آخر زب پتہ بسی پمخ گر زم شاید وری دے جاننے میں دلس چل لی ویان سڑے دے سروو تو جی کل ما وقف وقف معاہو ویدہ اسرع اسرع ماہو چلا سڑے با ودری دے با سر ودری چلا سڑے با روان شو دے با سر روان شو شاید بسی گر زیدو فجرح الرجل جرحا شدیدا دا سڑے زخمیشو غسم زخمیشو نسی چلیو کو دا زخمونو دا تکلیف دیر زیاد شو او دا تکلیف برداشت کول نور نشو نو دا توری کیخ و دا بزمک کی او بید توری دا سوک چی دا پا دیل پاس سملاستو دی سینی پا دی دو سینو پا دی منسکی دا توری دا سوک راوستا او بی پا غیبانی زور راوستو نو دا توری بکی ورنن و تنو زانی مرکو اسڑے رہا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس بھی رسول اللہ زگوئی ورکوم تی یقینی دا اللہ پیغمبری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی وما ذا کولی یعنی سی چلو شو آخر وی تا چاگ کم سڑے ذکر کو اس لکسات مخی چلا جہنمی دے تا چاگ کم سڑے ذکر کو لکسات مخی چلا جہنمی دے زب آگا بسی ہوا تا او اگر دیر زید زخمی شو نو پا دی طریقہ باندی زان مرکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی پتہ کا ٹیم کی دوئی دی خبر ہے کہ اس وضاحت لیکن یہ سڑے دا تب اس قولی شی چلی یہ سڑے چلی گیا دی جنتیانو عمل کی او دو دی جنت پمنس کی سمر فاصلہ پاتی شوا یو گز او دی جہنم تزی ولی عزو باللہ نو دا خو بی اللہ ظلمو کو ولی عزو باللہ کہ یہ سڑے اس دا اعتراضو کی چلی یہ سڑے دمر خسڑے دے دمر اعمالی دا جنتیان اکڑو چی یو گز دادو دا جنت پا منسکی پاتی شوا او دیدی بیام جہنم تزید دا ظلمو شو ولی جوابی دی حدیث کی دی پیغمبر دا گھٹیم کی داوی گو را وی ان الرجل لیعمل عمل اہل الجنہ یو سڑے با دا جنتیانو عمل کی فی ما یبدو لنناس خلکو تا بدا دا جنتیانو عمل خکار کی گی او غب جہنمی وزاحتو شو یعنی دی عمل کی دن نسی چل شتی دیر احتیاط پکار دی دا عمال دا سڑے چی دا جنتیانو دا عمل کی اللہ اسا ظلم نے نکڑے ولی ظلم نے نشے تاکہ چلتا حدیث کی راگے چی فی ما یبدو لیناس خلقو تا دی سخکاری چی دا جنتیانو عمل دے حقیقت کی اگر دن عمل
برابر ندی د زړه خرابواله نه د ګور هر څه تباه کی ځکه خپل ژوند سپا ساتي ګور خو چې سړی دی ګیدې مونږ او د سو خلکو باندې خرچې او صدقې او خیراتونه او جهادونه او په زړه کې ایریا کاری نو خلکو ته جنتیانو عمل ښکاري کنه خو الله ته خبر دی د عمل د حقیقتنه دا کوم سړی چې لګیا دی د جنتیانو عمل کوي او دومره رانږدې شو چې ده په منځ کې جنت په منځ کې یو ګز فاصله پاتې شوه ده په عمل کې څه خرابوالی شتي خو موږ ته نه ښکاري چې هغه الله ته معلوم دی نو ځکه د تقدیر کتاب پرا مخ کې شو د تقدیر کتاب پرا مخ کې شو لاړ جهنم ته لاړ جهنم ته نو ځکه د خپل زړه چې دی که نه دا برابر ساتي او رب العالمین چې چاله توفیق ورکړي د نیک عمل او زړه برابري رب العالمین د سړی واپس شړي نه بلکې ځان ته ښه رانږدې کوي حدیث کې سره ګوره دا حدیث قدسی دی ښه په صحیح بخاري کې دا حدیث دی په صحیح مسلم کې مشته انا عند ظن عبدي بي دا څومره خوندور حدیث دی وایي په ما باندې چې زما بنده سم ګمان کوي دغه شیانو سره کوم ته چې په الله باندې څنګه ګومان کوې الله تا سره قشان کوي وانا معه اذا ذکرني او دا بنده چې کله ما رایاد کړي نو زه له ده سره یم فان ذکرني في نفسه ذکرته في نفسي که دی په خپل زړه کې ما یاد کړي نو زه هم دی په خپل نفس کې یادومه وان ذکرني في ملا او کچرته دې ما یاد کی په یو ټولګي کې د خلکو په مخ کې ذکرته فی ملع خیر منهم نو زه په دې سي ټولګي کې یاد کم چې دوی دې ټولګونو غوري او غد ملایکو ټولګي دي و ان تقرب الی شبرا کدی ما ته یو سنگل رنیجدی کی عفوا کدی ما ته یو لیش رنیجدی کی تقربت الیه ذراعا زوت یو گز نیجدی کی او که یو گز را نجدی شی اللہ و تلاغی نزیت نجدی کی و این اتانی یمشی ورد حدیث دا سڑے دا چه اللہ دا جنت نو شڑو او لار جہنم تا دا اگر پا عمل کسی چلو نور چه عملی مزیداری کنن دا وورا اللہ وی و این اتانی یمشی او زما بنده چی کلما پسی را روانی یمشی قدمون علی رو رو را روانی زما خواتا اتيته هر وله الله يزيد غتر ربط من دواما يرويت كي دي سيم رزي امام ابن حبان نوڑا غي كيو سر ده دي وإن هر ول او كا زما دا بنده پا ما پا سيرا من دووي سعيت إليه زبا سيدا غي نزيادة تيزا من دواما الله قبله كي دي نشي يو سر دي دا جنتيان وعمل كي برابر والله دي آغا جهنم تبوزي الله بو ظلم نكي جاسر خو دې سړي په اعمالو کې څه چل دی څه شتي او ځکه دا خبره یاده کوي یو روایت کې مراځي چې د اعمالو مثال د لوښو په شان دی انما الاعمال كالوعاء اذا طاب اسفله طاب اعلاه یو لوښي په شان مثال دی که لاندې ویښې برابر وي نو بره سري سي برابر وي او که ویښ خراب وي برم بیا خراب وي دا عمل دی که بنیاد دی ولا برابر کی خود وکړه نو ثمره به هم ویني انتها به هم مزدار او چې بنیاد یې ګډوډي نو انتها یې دغه دی چې دا سړی په اخره کې چېرته لاړ دا سړی لاړ جهنم ته ډېر کوشش کوي د خپلو اعمالو د حفاظت او کوشش کوي چې د عمل دنه ګډوډ نه شي او کوشش دا کوي چې اعمال ټول خالص د الله دپاره کوي خالص د الله دپاره عمل کوي چرته هغه کس کې رانشي یو سړی چې لیږی محنت کوي او اخر کې چېرته لاړ شي جهنم ته لاړ شي والعیاذ بالله او بل همیشه دا سوال کوي دا دعا ډېره زیاته غواړي ډېره زیاته سجده کې د اقامت او د اذان په منځ کې تهجدو په وخت کې چې څومره قیمتي وختونه وي پای کې دا دعا ډېره غواړي د الله نه یا الله اخیره خاتمه مې په ایمان سره کې دا سوال ډېر زیات کوي ډېر زیات
اخر خاتمه د سوچ د نیکانو خلکو د ملګری دی ماتې کړي چې په اخره کې څنګه لکه د سلفونه ډېر زیات واقعیت نقل لي خبر به زما ډېر زیات اوږد شي یو شی به ټول غم دقه وو چې په اخري وخت کې الله رن د ایمان وانخلي اخري وخت کې یا کریمه به راته نصیب شي وکنه نو کوم سړي سره چې دا غمي د اعمال برابري ځکه چې هلته اخري خاتمې غم او ته ناسي فیسبوک ته د جنکو تصویران پکې ګورې لکه ولیعاذ بالله مطلب دی چې اخري خاتمې غم د سر نشته او چې سړی مړ شي او لاس کې موبایل پاتې شي نه یو سړی مړ شي لاس کې موبایل پاتې شي او بهکې جنکي تصویر لګېدلې یو سړی یوټیوب کې انډیا فلم چلای شي او سندرې ګوري او مړ شي یو سړی نسوار لګولی خوله کې پرتې او مړ شي یو سړی سیګرټ لګولی لوګې ته وباسي او مړ شي او لاس کې دوه ګوتو منځ کې پاتې شي سیګرټ کوم مخ به الله ته سړی مخامخ کېږي یو سړی لکه ما ته اوس قصه بیان کړو ګرانه سړی به پېژندوم څه نه څه دلته مړ شو او بیا ډېر وخت دلته وو لالېږلی نه وو د مړو په تلاجي کې پروت دی نو ما بیا په تپوس وکړو دا کسانو نه ما دا داسې کیسه دی پروت دی دلته ویده باندې کیس دی نو ما څه کیس دی کیس دی وو غټه کیسه ده هڅه کیسه ده نو هغه دی چېرته تللی دی څه دلته دی کورونو کې چې دا خدامې د فلپین واله انډونیشیا واله څه څه چې په دې کوم نیشنلټي والا وه د یو جنۍ سره یو ښځې سره یې سره رابطه جوړه کړې وه او بیا ول هغې ټیم ورکړی وه دی پسې تللی او نشه مشه ورته هم ویکړې وه او څنګه چې دی د هغې سره کوروالی یا د هغې سره یې زینه شروع کړې زینه چې څنګه شروع کړې دغه ټیم کې د سه وتې اوس دی به کوم محل ته مخامخ شي ینقشن لغړ بیا ښځې چغې کړي دي او یېرېدلې خلک خبر شوي دي راغلي دي چې که ته دې سړی لغړ پروت دی نو بیا خلکو پټ کړی ده باندې اوس وي دا کیس دی پی هغه مسله ده پی د اخري خاتمې کې ته ورسره غمي نو خپل اعمال به پخپله برابره وي داسې عمل کې چېرته نه یم چې مړې اوس ما ته یو کس خبره کوله ما ته یو کس خبره کوله پنجابی اردو دغه ما ته وی چې یو کس مړ وي زه په خپله په هغه ټیم وم زموږ په کلي کې وي مړ شوی نو هغه چې کله مړ شو کور کې چغې چغارې شوې زه م بیا ورلم کسانو سره خوا کې وي پلانې مړلې چې موږ ورلو نو نن سبا خو د هډفون راوتي کنه په زموږ کلي کې دلي هر چا لګولی چا ګاډي ته شی چې ورې دا میل پوښم ته زوړه نه یو چا په بوک نن سبا ته سټایل هم جوړ کړی او چا په بوک کې هغه شی لګولی بلوټوت والا نو یې زه په خپله ورلم نو یې ما چې د غوږ نه ورله شی درکړم دا پکې وایي چې ما لرې کوي کې دنه سندره لګېدلې وه ما چې په خپله د غوږ نه هغه شی لرې کړو ما چې لرې کړو نه اواز راتو ما چې غوږ ته ونه سندره هلته موبایل کې سټارټ وه هلته دې کې را لګېدلې وه نو دې دغه چې د کټ کې پروت دی اورېدو سات وتې اوس ده یعنی ګناګر خو موږ ټول یو لکه چې سړی د ګنا په دوران کې مړ شي نو الله ته به څنګه مخامخ کېږي نور خو ګناګر موږ ټول یو موږ خو د دین هېرېږو والله دین هېرېږو چې د خوب کې رانه سا ونه وشي ولې خوب څه ګناه دی سو الله به یاد نه کړو یعنی دین ایری ہوگی دی خوب کی مڑی شو نو دا اللہ دی دولو تاقیقات موقع برا تا میلا ہونیشی دین ایری ہوگی او چو سڑے مڑی شی پا دیسی حال کی چاگا پا گناہ کی اختی او گناہ پا دوران کی یو علیم خبر کولو ویزا اسپتال تا تلے ہوما دی دی سعودی عرب علیم ہو نو اسپتال تا تلے ہوما دی بیمارانو اسی ویزا تا پوسیو اب تک یو چکر اسپتال ته لګوم نو بیمارانو خواله ورځمه ثواب د ګټلو لپاره بس د الله بندگان دي سیم شتي نو یو خو بیماران خوشاله شي او زین چې مال بل اجر راکی نو یزیو کمرې ته ورنه وته مولته
یو کس مانی زن که دنو بچی و تفات و لعب او یا غد داد چلی والی مشر سڑاو مشر سڑاو چی مالی و سگرٹ راو لی نو یا بچی و ماتوی جی تا خدا جی تر علی وز دست دلسی چلی و سگرٹ نو مانی سگرٹ سنگ راو لی او حرار نو بچی نکی دا نکی دا ناغیو زیو لوی وی کاغذی رو آغستو و غیدی سی تاو را تاو کو اگل خلقی کی خودو نو بس دا کٹیم که تساب گوتو کل دیسی مرشی سرائی او دا فائده یاد کئی پس چی دی زوانی تیر کڑی باقی با بودا کیگی و پس چی بودا شوی باقی با مرکی او پسیشی چی مرشوی پاگی با دا قیامت پروز را پاسی ما دی ملگرو تا دا خبر زکر کردی مو چی پا دری زیدو که با آگا خبری که چی پسی دی جون تیر کردی دری زیدو نیاد که دری زیدو که با آگا خبری که چی پسی دی جون تیر کردی یو چی کل سره لیونیش نو پا لیون توب که با آغا سویس چی دی پا جون که کول تاسو بدی سی دیری باز لیونی آیتون ہوئی او دینی خبری کئی دی دیریم دی کنم دی زیشتی دی دیندار ای خدا پید اللہ یو امتحان را گلی باز لیونی شی آغا جونی پا دینداری کی تیر کردن پا لیون توب کم بیادی خکوری خبری بکی بلکی دا بازو نا ویڈیوگانی شوی دی خیستا خیستا وازونی خکوری تیرا واتون دویم چی کل پا نشکی نو آگا بس بوئی چی بس دی جون تیر کردی که آگا نشد حرام طریقه باندی کردی او که آگا نشد بیماری دلاس دکتران ور کردی که هرسی دکنی تاس ورشی کم کسان چی اپریشن نرو بسی پا اسپتال کی دیتو ورہ دی سوی دلہ ٹیم کی دی آقا خبری کی پا کم خبرو چی جوان تیر کردی کبیل فرز دی مثال که دنیا که ورن ہو تو سب کاروبار ہو تو دکٹنگ کم دیتا گا کسی کی یقینن یقینن دا شکی خبرن ہوتا سو بیدری دیسی مریضا مخوری دری دی بدک خبر ہے کئی یارا یا دکان یا مزدوری ہو یا کار ہو او یا مثال که سندرو کی وقت تیر کردی دی سندری ہوئی دمتوب خبری بکی ولیازو بیللہ و نشکیم سڑے آغا سرخ کارکی جب اسے جون تیر کردی او دریم سکرات الموت کلج را سوزی دی انسان دیٹن کیوم آغا سوی جب اسے دی جون تیر کردی مگلی دیری ایدی سی دیر مڑی ما پخپل زانی مڑی لی دیری ایز نواب مخی دی ساواتی او دا صحیح خبر دی یقینی جب اسے دی جون تیر کردی کنی دا غیر نچوڑ دی مرک پا دی وقت کی روزی طول نچوڑ پا دکتیم کی روزی طول نچوڑ پا دکا ٹیم کی روزی باز پکی دیسی لیگی دکا ٹیم کی اللہ یادی باز پکی دیسی دکا ٹیم کی اذان کی سوپ پکی تلاوتونا او سوپ پکی نیکی خبری او سوپ دکا ٹیم کی لیگی بچو تو وسیعت کی سبر کوئی او بس دابا امتحانی پتاسو باندی او ما تب دعا گانی دیری کور انسانو تا حیرانش تاسی نیکان خلقوں مشتی چاہ پا آخری وقت کی آخری وقت کی اگوی دا خبری کی دیر کسی دا صحابہ کرام مات الحمدللہ یا دیر او دا سلف صالحین دا وقت پا ختمی دو دا لگ وقت پاتے امین دو دی لیکن بلال رضی اللہ چکلہ وفات کی دونو خزے پا جڑاشو او نیکان خلقو باگو با آخری وقت دیسی محسوسی دا باوتم او بل اللہ بولا توفیق ورکو دا نیک عمل او آخر خاتمہ بداوی مزیدارا صحابہ کرام کو جو بیسو کنو نو آخذ پی خپشو خاون دے خپا کی گئو بزی لازی آپا جڑا شناو تو اجاڑا ما سباب ملاقات کو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر و دا ملگرو سر و ملاقات کو و جو سر پا دی خبر بائن دا دنیا نیسی جی سباب ملاقات دا پیغمبر سرکو دا ملگرو سرکو دا بازو ندا نقل دی چی دکا ٹیم کی دا خبر کولا دا مرک بواقی بازو سلفون
چې کور ولا کله یا ملګری خپه شوي دي مخه پکېږي، ملاقات د الله سره دی، د الله سره به ملاقات کو. د الله سره چې ملاقات کوي هغه سړی خفګان نه دی پکار. الله وی رحیم و کریم دی، په ما به رحم کوي. یو سړي اخره خاتمه په دې طریقې سره وشي، او د یو سړي اخره خاتمه په دغه طریقې سره وشي کوم چې موږ ذکر کړ. یو سړی په آخري وخت کې په ګناه کې لګي، او د هغې نه د بچ کېدو لار هغه هم دقه ده. دقه ده چې د غلط عمل نه ځان لرې ساته، او هر ټیم کې دا سوچ کوه که زه دا ګناه کوم او دې کې زما نه څه ووت، نو بیا دقه حل دی چې دا خبره دې په زړه کې، نو د غلط کار نه بسې بیا به لرې. د آخري خاتمې ډېر کم کوئ، د آخري خاتمې باره کې ډېر سوچونه کوئ، او دا دعاګانې ډېر غواړي چې الله زما آخري خاتمه په ایمان کې، او زما خیر خبر دنیا لا اله الا الله وغرسی. لکه امام ابو زرعه رحمه الله، لوی محدث، لوی محدث، داغه مبارک دي سره دي اخري وخت کې ډیر بیمار شي، او دغه زن کدن په دې ورځو کې هم درس کوو د حدیثو، د حدیثونو غرو د علم د حدیثو. نو په تولای کې پروت د زنکدن سخت پوش، او مجلس د حدیثو لګېدل، او د پیغمبر حدیثونه به یې، او په دې زنکدن وه او ته پته نه وه، او زه شیخ بیمار دی جواب به ورکو. نو هغه یو شاګرد دی حدیث وي، هغه حدیث یې نشو ویلی، هغه حدیث صحیح نشو ویلی. نو پاسېدو په تولای کې کېناست، هغه حدیث او حدیث کم حدیث سبحان الله قد حدیثو چې چې اخرنی خبره په دنیا کې لا اله الا الله وګرځیدل، دا سړی به جنت ته ځي. او دا حدیث هغه شاګرد ته صحیح کو ساتي وات، یعنی کم زیته الله را ورسو درس کې چې دې حدیث لراغه چې د چا په دنیا کې لا اله الا الله اخرنی خبره وګرځي، دا به جنت ته ځي. دا امام او دا لوی محدث رحمه الله دا خبره هم دقه وګرځېده. نو اسی د دې په دې کې هم دنه سو کنه، زړه کې به څه خاصیت و چې الله دې مقام ته راورسو. اخر خاتمه چې الله چاته مزیدار نصیب کوي، خو ده به څه کړي کنه. نو تاسو هم کوشش کوئ، محنت کوئ چې الله درته مزیدار اخر خاتمه نصیب کړي. د هغې دپاره به محنت کې کوشش به کوي، او دعاګانې به غواړي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار، أو بتاشك بيوسرائيل جيد جهنميان كارون بكي، حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. ترديش لدى أو دا جهنم بمنسكي سباتيشي يوغز فاسيل لدى أو دا جهنم بمنسكي، فيسبق عليه الكتاب. نو كتاب برا مخكيش، كتاب برا مخكيشي، فيعمل بعمل أهل الجنة جنتيان وعمل شروكي فيدخلها جنة تورنا نوسي. ناس خوش بخت خلقهم دنيا كيشتي، يعني جهنم أو دد بمنز كي سمر فاسرة باتيشو يوغز أو لار چرت لار جنة. الله دا توبي توفيق وركي وكسل، الله دا توبي توفيق وكسل وركي باخيري عمركي اگه توبو بس يوبه مرش لار جنت. من تيو يو عالم خبره كولا عربي عالم، اغوي زمن گاونديو د سره مونز نکو، د سره مونز نکو، او وي ما ته خپلوانو د وي جدت سنسيت کو 15 دير شکل د شي وي دي مونز نه لیکره 15 دير شکل. وي به ما مهنت شروع کو خواله به تو بابا نه سر تک رو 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 رو. نو امام پا دی دعوت کی سلور کالا وارا والا، سلور کالا، خو امام پر خودن کلا کیسٹا و کیسٹی وی کلا کیسٹا و کلا یوش و کلا بلش کلا کتاب، خو امام جی بس طریقت دیتا ہدایت اللہ ورکی. وی باخری لکا آخر دا جی سلور کالو بدی آخری کیا غسلی زمان دعوت قبول کو، خو سم قبول کو، بس بیا به ما پورین خطه او چې دې علما او دې درسونه لمه بوزه، او کله به یو په درس کې ناسو، کله به بل په درس کې ناسو، خپل کارونه به چې کم کړو په مخه به جړل، او ما ته به دا وي چې الله به مې وبخي.
د جمعات نه نه راوتو او خوا کې چې کوم جمعات وو د هغې چابیان یې د هغه خادم نه واخیستې او چابي جوړه کړه نو جمعات به بنده و بیا ده داسې الله ورته هدایت وکړو او د دقې نه ده چې توبه وویست د هغې نه څلور نیمې میاشتې بعد مړ شو. اوس داسې کله خلک هم شته یعنی سړی دې پنځه دېرش کاله به تېرېږي دېرش کاله تېر شي او کلونه تېر شي او د لمونځ نه یې کړی او الله نه یادي د په کومه درجه کې او داسې توفیق ول الله ورکو چې توبه وویسته او څلور میاشتې او څلور نیمه میاشتې خو داسې اعمال چې انسان ورته حیران شي او هغه سړی باندې مرګ په دغه وخت کې راشي. نو دا دې خبرې مطلب دی الله سبحانه وتعالی زمان طول آخر خاتمی پا ایمان کی اللہ دی منگل مرگا وقت راولی جکر اللہ زمان نرازی اللہ دی منگا دبدو اعمال و گناہون دی اللہ منگل رساتی دی سر درسم ختم شو دا حدیثم ختم شو انشاءاللہ روان درس کبا پینزم حدیث شروع کو هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمائی.